بسم الله الرحمن الرحیم زما ډیرو عزت منو ډیرو قدر منو سپیزلو غختلو یاړلو وتلو پښتنو افغانانو رونو خویندو او خصوصا مسافرو ملګرو زیم ستاسو باچا جی ستاسو صابر شاه صابر ستاسو په غږ یور وایس ٹی وی لندن کې د پایمخې پښتونخوا د حسنورې پښتونخوا د ښکلې پښتونخوا غږ شاملوم. قدرمنو عزتمنو ملګرو نن هم زه راغلی یم د پښتونخوا یو ډیر لوی او ډیر تاریخي کلی تحکال دی تحکال ته راغلی یم او دلته کې د پښتو ژبې صاحب کتاب نه صاحب کتابونه مشر د پښتو یو لوی نثر نگار یو خوږ ژبې شاعر او یو لوی معلم استاد قدرمن عزتمن ایوب خلیل ده. ایوب خلیل چې زما په شمول ډیر پښتانه د ایوب استاد په نوم پیژني. دا ضروري ده چې ډیر د خلکو استاد په اسکول یا په کالج کې پاتې شي، خو دته د دې کلي مشران هم د احترام په وجه ایوب استاد وي. زه هم په دې خپلو خبرو کې بدته ایوب استاد وي. ملګرو، د ایوب استاد سره په حیث د یو شاعر او د یو ادیب مرکیل راغلی یم، هغه سره خبرې کوم او د هغه د ژوند د کتاب اصلي او پتول تللې کانتا سهرا او وزن تاسو څنګه یې صحت دی؟ خدای محترم صابر شاه صاحبه تستړی مشي او استاد ټیم ټول مرغوی ستړی مشي زتا کال کې تاسو ته هر کله وي الله دې ستاسو عزت ساتيږي. څنګه ژوند څنګه تیریږي؟ الحمدلله الحمدلله دا الله ډیر لوی احسان دی. زما د دې مرکې لږې سپینې سپینې خبرې وي او رښتیا رښتیا خبرې وي او رښتیا خو تاسې دا راته ووایا چې واده دې کله کړی دی، چا سره دې کړی دی، څوک دې کړی دی؟ خو یو خبره درته بلم کوم، دا ما ته محسوسیږي چې تا واده نه دی کړی بلکې ودونه دې کړی. محترم صابر شاه صاحب، واده ما نولس سوه او نوي کې کړی دی او الحمدلله پنځه زامن پنځه لوڼه راکړي دي او یو واده نه حقیقت دی. زما ودونه دوه دي. څه نام یې زامن؟ د زامنو نامې مې مختلفې دي، عبدالله، زبیر، طلحه او رضوان او سعد. ته خو د پښتو دومره ښه شاعر یې، د پښتو نوم بلې په یو باندې ته دا ټولې د پښتنو نامې لکه پښتنو چې کوم ټکي خپل کړي دي نو بیا هغه د دوی خپل دي، ځکه چې دارم خو دا اسمان هم زموږ ټکی نه دی. د نسو نامې موسی عبدالله او زبیر په ځای باندې احمد شاه ابدالي او وا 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 وا. څومره وخت وشو چې شاعري کوې او څومره وخت وشو چې لیکوالي؟ شاعری خو صابر شاه صاحب زما په خیال چې ما ته نه دی یاده چې کله راسې کومه، غالبا زه چې په پنځه شپږم جومات کې بومه چې کله ابتدا کې به مې د اردو شعر نیم وویلو او بیا به مې کله نیم د پښتو شعر وویلو. نو د دې خو راته پته نه شته دی لکه ستا فطرت شعر او شعور سره ده د بچپن ده. بچپن خو زه نه پېژنم، ماشومتوب نه. ماشومتوب نه، ښه ماشومتوب دا زما خپل خیال دا دی چې ته په خلیلو کې هغه واحد خلیل پښتون یې چې په دریو څلورو ژبو کې شوی. الحمدلله ما په اردو کې هم لیکل کړي دي لږ ډېر کومه او په پښتو کې خو ډېر کومه او په انګریزي کې هم لږ ډېر لیکل شته. څومره سبق دی؟ سبق خو زما څلور پنځه ایمې لیکلي دي. نه نو ته بیا د یو عام اسکول استاد ولې د یو کالج یا یو د لوی پوهنتون د دغه ته در اصل زما استادی په خپله خوښه وه ډېره زیاته لکه په ماشومانو د غوسو روب داب دپاره نو استادي زما د بچپن نه شروع کړو
او لا چې استاد شوی نو د اوم د کلی ماشومان به ما راغوښتي وای دا ما سبق ته بیا ریټایر شو اوس ریټایر اوس مې ریټایرمنټ روان دی ویل پی آر نو هغه د شاهجان باچا خبره خو نه دي چې اخر کې اورنګزیب ته ویل چې یو څو ماشومان را لرولېږه چې ورته سبق خیم او هغه ورته ویل چې نه مخکې دې باچایي کوله اوس دې خواهش دی چې باچایي کو واقعي ده استاذي بادشاهي ده استاذي بادشاهي ده استاذي ډېر لوی ځای دی او ډېر لوی مقام دی دومره وخت نه ته شاعري کې بیا دې هم د شاعرۍ کتاب نه دی چاپ ډېره عجیبه غونډه خبره کنه د شاعرۍ کتاب زما ان شاء الله چې کېدی شي چې زر چاپ شي تقریبا تیار دی او دا غي سبب دا دی چې زه نثر طرف ته ډېره توجه لرم او نثر ډېر لیکم او شعر زه ډېر کم ویم او کله کله ویم او که ځینې اومیم اکثر ما نه ځای شي یا هغه شي نو ځان سره د نثر خو دې بس دوه کتابه چاپ دي د نثر زما اته کتابه دي دوه چاپ شوي دي خو مصورې نورې تیارې پرتې دي داسې وجوهاتو په وجه باندې نه نو پیسې خو ته شکر دی ښه مالدار د پیسو مسله خو نشته الحمدلله د هغې مسله خو نشته دی خو دا ده چې مصروفیات دومره وي چې دې ته نوې جوړې شي لکه تا له خدای د شعر ملکه در کړې ده په تا الله پاک د شعر د هنر حسنزادګۍ مهربانه کړې ده باوجود د دې ته دومره وختونه وشول څلوېښت پنځه څلوېښت کاله بیا هم لکه دې پښتو ته وخت نشي شعر ما کم ویلی دی ښه شعر ما کم ویلی دی نسبتا د نثر نثر مې زیات لیکلی دی نثر زیات لیکم او هغه کم هم دومره دی چې هغې نو ښایسته کتاب جوړېږي او تیار دی انشاءالله څه نامه به وي لا ځینه خو مې لاسه داسې نو دي راغلي په ذهن کښې چې نوم والا څه کېږم مرتب کوم لګیا یم او انشاءالله خو چې کله مکمل شي او مرتب شي نو بیا به ګورم چې څه زړه کښې راغه په باندې پکېږي قلیل صاحب په پښتو ادب کښې زنداني ادب یو ډېره لویه موضوع ده د خوشحال نه تر اشرف خان هجري پورې او د اجمل خټک نه تر سیف الرحمن سلیمه پورې بلکې زموږ یو ملګري نور البصر امن په دې موضوع باندې غالبا ایم اے دغه ایم فل کړی دی او که پی ایچ ڈی کړی ده زنداني ادب ته هم په زندان کې پاتې شوی او زما چې څومره خیال دی دا زندان کې تا تخلیقات هم ډېر زیات کړي څنګه ماحول وي په زندان کې ځکه چې ته د پېښور سنټر جیل کې پاتې وې نورو جیلونو ته هم تللی وې څومره کار دی هلته کړی وو دا دلته خو مصروفیات دی هلته خو څه مصروفیات نه وي دا هغه ځای د لایبریرو صورت حال څه دی د جیلونو محترم صابرشاه صاحب د زندان حالت شوي د هغې تصور خو ځینې کولی شي ټول په اسانه باندې زندان خو عقوبتخانه ده او په هغې کې خو د کړاک او د تکلیفونو ژوند وي دار شه ما هم په زندان کې ورځې تېرې کړې دي او په زندان کې مې باقاعده کتاب هم لیکلی دی زندان صحیح او نوم یې زندان دی نوم یې زندان دی او هغه په اردو ژبه کښې هم دی په اردو ژبه کښې دی تقریبا څه پنځه شپږ سوه صفحې کتاب دی واه مسوده تیاره ده خو لکه څنګه چې تاسو وایې په زندان کې زموږ ډېرو مشرانو او ډېرو نامورو کسانو وختونه تېر کړي دي او هغې کتابونه لیکلي دي خو زما په خیال کې څومره کسانو هم کتابونه لیکلي دي نو هغې په زندان کې اکثر خپل ذکر کړی دی خپله کیسه یې لیکلې ده چې زما ژوند داسې تېر شو داسې تېر شو دا وشو دا وشو دا وشو ما چې کوم زندان لیکلی دی هغې کې زما د سره شاید ذکر هم نه وي کیسه پرې ده بلکې هغه د زندان یو تصویر دی دغه کتاب د زندان تصویر دی د زندان د پښتونخوا د زندانونو یعنې د جیلونو خا او بدړه خونه دا سهولتونه یا دا خبرې دي د پښتونخوا د زندانونو نه بلکې د ټول کم از کم د ټول پاکستان د زندانونو کیسه ده او په دې کې د جیل د ژوند باره کې خبرې دي چې جیل کې ژوند جواک څنګه وي د جیل د قوانینو باره کې خبرې دي چې د جیل قوانین څنګه وي د جیل په نظام کې د خامو او د عیبونو او د غلطو نشاندهۍ دي په کې چې د قانون د طرف نه کمې غلطۍ دي کمې زیاتۍ کېږي یا د قانونوالو د طرف نه کمې زیاتۍ غلطۍ کېږي یا د جیل د ملزمانو د قیدیانو او د اسیرانو له اړخه لکه په معاشرت باندې لیک دی دغه ټول هر څه پکې او څنګه چې دلته د لایبریرو د کتابتونونو پوزیشن څنګه دی جیلونو په جیلونو کې لایبریری شته دی
او خدا د چې د جیلونو حالت د بهر دنیا په شان نه وي. البته عموما داسې خلک راځي چې اجرام پېښ وي او بی تعلیم وي. تعلیم یافته خلک ډیر کم وي، او که چېرته تعلیم یافته خلک رام شي نو هغوی سره بیا د کتابونو د کتو وخت کم وي. عموما خلک څو ورځو له راشي او بیا لاړ شي. نو لایبرری شته دی، کتابونه هم شته دی، خو کتل یې ډیر نشته. پښتو په کې څه صورت حال دی؟ لایبرری خو شته، خو د پښتو ادب خانه په کې شته که نه؟ او د پښتو زما په خیال چې د جیلونو په لایبرریو کې ډیر کتابونه یا خو د پښتو د ادب سره متعلق دي او یا د دین سره متعلق دي. غټه برخه پکې د دینی کتابونو ده او د پښتو د ادب متعلق ده. بیا نوره پکې اخوا دې خوا ده کمه ده. نه نه، ته به ورتلې؟ زه ورتلم هم او ما د هغې استعمال هم کړی دی. بلکې که زه ورته ووایم چې ما کله د توحید بنیادي اصول لیکلو، نو دې دپاره ما ته بعضې کتابونه پکار وو چې هغه نه په پېښور جیل په لایبرری کې موجود وو او نه د بهر نه ما ته میلاوېدی شو. نو ما ته خپل سپرنټ ښاغلي مسعود رحمان صاحب وفرمایل چې یاره دا کتابونه د هریپور په لایبرری کې ممکن دی چې وي. ما هغې ته درخواست وکړه چې د دې کتابونو دپاره ما هریپور جیل ته بدل کړم. اغي زه هریپور جیل ته بدل کوم ته ما دام وا وا لکه داستا کی دوستي وا جی بالکل. او زه هریپور جیل ته غي بدل کوم او تقریبا یو نیم کال ما التا دې د پاره مطالعه او پر ټوټل ما دې د پاره درې نیم کال مطالعه کړی دا د توحید دنیا دې شنو باندې درې نیم کال ما مطالعه کړی دا. بیا می کال یو نیم کې هغه مرتب کړی دی او هغه می لیکلی دی. تراغه مجی نو چر روان شم نورو ګرمي وا او دا الله شان دی چې دلته راغمه. نو مونږ خو د کیمره کې خو پته نه لګیږي، خو تا ته پته چې مونږ یو ګینټه د ننه هلته ناسو چې دا باران ودرېږي او ډېر ښه شاعرانه ماحول جوړ شول او ډېر ښه هوا راغه او د ملګرو ته به د دې بوټو او د دې ونو د ګرځېدو نه هم پته لګي چې یو شاعرانه ماحول شو. نو چې دوه شاعران چېرته ناست وي، بل زما ستا دا مرکه هم ستا په نورو اړخونو نه ده، په حیث د یو شاعر او ادیب ده، نو خوښه ده نه چې یو غزل دې باباګانو او دې هلکانو ته ووایې. ولې نه شاه صاحب، خو تاسو د ماحول خبرو کړه، زه به تاسو ته ووایم چې شاید د ماحول دا ښه والی دا ستاسو او زما د اخلاص نتیجه وي، چې زما هم اخلاص دی په زړه کې او ستاسو هم په زړه کې مینه او اخلاص دی. او د هغې نتیجه دغه ده چې الله رب العالمین ته داسې ښه موسم راکړو، داسې ښه باران یې راکړو. تاسو ته پته ده چې نن وطن ټول په بیمارو کې راګیر دی، په ډینګي بخار دی او کرونا ده او ولا زه د ترشاو یم. زه نن په خپله بیمار یم، زه چې راتلم که نه نو ما ویلې چې اوس زه ایوب صاحب ته ووایم چې زه بیمار یم، دا مرکه به بیا شي. نو چونکې دې لپاره موږ دوه درې ځل مخکې تاریخونه بدل کړه، نو بیا به لږ یو ټینشن شي، بیا به دې وي. نو ګنې زه په خپله خو دا هوا شروع شوه، زما په خیال چې هغه بیماری لږه لږه رانه لاړه. انشاءالله چې دې باران سره به الله د بیماری د خلکو ختمې کړي او ډېر فرق به راشي انشاءالله. او شاید چې دا ستاسو د راتلو برکت وي او دا ستاسو د اخلاص نتیجه وي چې الله رحم وکړي په موږ باندې، په خلکو باندې. غزل عرض دی ارشاد. ډک جامونه دي پیالې دي د یار سترګې. آها، ډک جامونه دي پیالې دي د یار سترګې. ډک جامونه دي پیالې دي د یار سترګې، ملغلری دی هری دی د یار سترګې. واه واه واه. او دا سرخی چې پکې ویني بل سن دی. ها، دا سرخی چې پکې ویني بل سن دی. د حیا نه تکې سری دی د یار سترګې. واه واه. یو اثر لري خمار دی په ککو کې. ها، یو اثر لري خمار دی په ککو کې، گویایی دا او نغمې دی د یار سترګې. واه واه، دا بیا وایا. یو اثر لري خمار دی په ککو کې، یو اثر لري خمار دی په ککو کې، گویایی ده او نغمی دی د یار سترګې. دعوتونه د وفای هر نظر کې، دعوتونه د وفای هر نظر کې، میخانه ده پیمانی دی د یار سترګې. او وی خندا که د جړای کیفیت وي، وی خندا که د جړای کیفیت وي، تندرونه زلزلی دی د یار سترګې. او هر سړک هر یو درد دومره خوږ دی، هر سړک هر یو درد دومره خوږ دی، هر سړک هر یو درد دومره خوږ دی، بل څومره چې خوږ دی د یار. واه واه واه، بل څومره چې خوږ دی د یار. هر سړک هر یو درد دومره خوږ دی، بل څومره چې خوږ دی د یار سترګې. او که هر چا او که دا هر چا مخ ته هس کی ماته چټي، که دا هر چا مخ ته هس کی ماته چټي، ګوره څومره پښتني دی د یار سترګې. واه واه واه. او په اسباد د دې دنیا چې نظر وکړم،
په اسباب د دې دنیا چې نظر وکړم د سورزو ملمنی دي د یار سترګې او هر شاهین د سردرو لره زندان دی هر شاهین د سردرو لره زندان دی دام دی لومه د دانی دي د یار سترګې شاهین او دانی زبردست شاه صاحب تاسو په هم ماشاءالله د ټولې پښتونخوا نامور ادیب یې او شاعر یې نو درخواست وکړم چې تاسو مونږ ته خپل څه ووایئ شعر واره شاعری واره وی غزل واره وی قال مخکنی او غزل لیکلو دا د قدیم دی ارشاد موږ لکه دا رنګ باقیانه شاعری د سجاد خان دکی د غم دکی د بغز او کینو توپتی دکی د غم دکی د بغز او کینو توپکی او ما تا دا پلار نکن پاتی دی او سو توپکی توپکی دلتا دی خار کی دا گلونو کتابونو خلق دی خار کی؟ دلتا دی خار کی دا گلونو دا کتابونو خلق او پس دا ماقام نا گرزوی بیا پا اوبو توپکی دلتا دی خار کی دا گلونو کتابونو خلق او پس دا ماقام نا گرزوی بیا پا اوبو توپکی تو پکې او زمون په برخه د دنیا قیامتونو وکي ماشاءالله زمون په برخه د دنیا د قیامتونو وکي او زمون په برخه رسیدلې دي سړو تو پکې زمون په برخه د دنیا د قیامتونو وکي او زمون په برخه رسیدلې دي سړو تو پکې او کلمې روري رکړي او کلمې بچي خوري کړي دا شعر واری پښتنو کلمې روري رکړي او کلمې بچي خوري کړي او خدایه خوراک کې د وینو توپکې امين یو ځل بیا امين کلمې روري رکړي او کلمې بچي خوري کړي او خدایه خوراک کې د وینو توپکې او دا چې ګڼه ګڼه ښکاری دلته بیا لکه چې دا چې ګڼه ګڼه ښکاری دلته بیا لکه چې او ویشي د کلی سو خاغلی بیروپو ټوپکې ویشي د کلی سو خاغلی بیروپو ټوپکې او دا یو دا خو عاشقانه غزل ویلو رومانی غزل دی چې سترګې دې ډکې تماچی دي دې کې شک نشته خدا حمله قتل شاله لو ټوپکی سترګې دې ډکه تماچی دي دې کې شک نشته دې خدا حمله قتل شاله لو ټوپکی او دا چې پر هر سحر غرما او ماخام قتل لو دا چې پر هر سحر غرما او ماخام خپل قتل لو صابرا دا دی را په غاړه د پردو وا ټوپکی ډیر ماشه قدرمنو ملګرو ډیر سخت باران راغو ډیر زیات سیلې راغله ما په تاسو ته شروع کول چې شاعرانه غونټې ماحول وو خو هغه شاعرانه ماحول نه بیا هغه د جانان د سترګو د دلدل خبره جوړه شوه نو د زلفو د ځنګل خبره جوړه شوه نو مجبورن مونږه د ایوب خلیل صاحب د وجری دی حال ته هم راغو او د ګرمو چاو دور هم چلیږي مونږ سره دلته یو ډیر قدرمن ملګری زما کلاس فیلو زه دلته یو خبره کومه چې زه د ایوب خلیل شاګرد خو نه یم پاتې خو د ده د تاریخي او یادګاري اسکول شاګرد پاتې نو هغه وخت کې چې ما یو څه موده په دغه تاریخي اسکول کې سبق ویلو نو هغه اسکول کې ګل افضل خان د پښتو د ډرامې یو ډېر لوی نوم و نو ګل افضل خان زمونږ هیډ ماسټر و او ګل افضل خان به ډېر علمي سړی و او هغه به هر زیارت هغه وخت چوټي د جمعې په ورځ و هر زیارت به هغه د بزم ادب په نوم یو ډېر لوی پروګرام کولو نو په دغه پروګرامونو کې چې یو ډېر ښکلی ښایسته او شینسترګې هلک به پکې هم ډېر مخکې کېدو بل د ایوب خلیل صاحب یو ورور دی طارق خان هغه هم
مانا اوس یير دي چې یو کال مانا مخ کې وکم خو هغه به هم په دې کې وو نو هغه به زمي ادب وو زه یو دوه خبرې د دې قدرمن پښتون شاعر او ادیب په هکله د ملک سجاد خلیل سره ځکه کومه چې چونکې دا د ده تربور هم دی او د ده شاګرد هم دی او د ده بچی هم دی نو سجاد خان ستا یو خپل حیثیت بیل دی ما چې د ستار انټرنیشنل رساله کله د قطر نه شروع کړه نو ملګرو د سره ما یو انټرویو کړې وه او هغه وخت کې هغه انټرویو ډېره هیټ شوې هم وه ځکه چې دا سجاد خان د والیبال د لوبې ډېر لوی پلیئر دی او په انټرنیشنل سطح باندې په انټرنیشنل سطح که نه وي ماته پته نشته ځکه چې مبالغه به خو په ملي او قومي سطح باندې د ده ډېر ښه او ډېر هغه وخت کې به چې مونږ د ده والیبال ته ناسو نو هسې م یو خو لکه ښکلې غونتې مو خلکو به د ده ډېر دا کټ به ډېر ښه اورېدلو بل لوبه به یې ښکلې کوله او ډېر په لکه د ده ښه هغه انداز و خو د ده یو بل اړخ هم دی او هغه په حیث د یو لیکوال هم دی ځکه چې ما کوم وخت د ستار انټرنیشنل رساله نن نه سو کم شل کاله مخکې چلوله نو په دستار کې به ډېر پښتون او زما ډېر خوږ ورور ماته مقالې لیکلې او یو مقاله یې په قدرمن ایوب خلیل صاحب هم لیکلې وه څه دې خیال دی چې دا کم الکان دلته ناست دي سجاد خان دا الکان خو ګجو خان او باکو خان او ایمن خان او دریا خان او میرویس خان او رحمان بابا خوشحال نه پېژني کنه دا ولې نه پېژني لکه هغه دور کې به هر چا د علم او ادب سره څه ناڅه لو لګو و بچا جي مخکې چې کوم دور و هغه دور کې د ایوب خلیل چې کله د تاکل های سکول ته راغو نو په دغه دوران کې خو به مونږ ګیمونه کول او دې ګیمونو پسې به ګرځېدو خو کله چې دی د تاکل سکول ته راغو نو بزمی ادب شروع شو او په میاش کې بعد دو ځل بزمی ادب کېدو هغې کې به کوم هلکانو چې په محفل کې یا په کراوډ کې خبرې نشوي کولې هغه هلکان یې بهر وویسته شعر و شاعري به پکې وشوه نعتونه به پکې وویلې شو ښه خبرې به پکې وشوې هغه شی چې سټارټ شو نو ایمل خان خلکو وپېژندو رحمان بابا وپېژندو غنی خان یې وپېژندو خوشحال خان یې وپېژندو او د هغې هغه برکت چې نن باچاجي تاسو په پښتو ژبه کې څومره کتابونه لیکلي دي نو زما په خیال چې په پښتونخوا کې دومره کتابونه چا نه دي لیکلي نو هغه برکت اوس چې کوم دی اوس سکولونو کې ټولې فیسبوکې شوي هلکانو سره ټولې فیسبوکې په موبایلونو باندې او فیسونه شو لکه مشغلی او هغه شي نه ختم شو ادبي پروګرامونه ختم شو په سکولونو کې بزمي ادب ختم شوي په هغې باندې استادان زور نه روي دغه یو وجه ده چې نن مونږ په دې شي دا بزمي ادب به دارن استادان د سرکار په مرسته او ملاتړ کولې او که نه په خپل خرچ او دغه به دا به دي په خپل خرچ پرې کولې دا به خپله د دې دا د شوق او دا د غو چې مونږ د پښتو دپاره کار وکړو زمونږ بچي زمونږ مشران وویني زمونږ اتلان وپېژني او دا خلک چې کوم دي دا ماشومان او دا دغه دا خپل او پردی وپېژني نن هغه شیز ختم شو هغه شیز نشته د پښتو څه صورت حال دی په سکولونو کې په سکولونو کې خو د پښتو دا حال دی چې که کوم سکول ته ته پرایویټ ته ځي او که ګورنمنټ ته ځي نو په انګلیش باندې زور دی ساینس باندې زور دی د پښتو خو اړو تپوس نشته بلکې که زه تا ته دا ویمه چې داسې سکولونه م ولیده چې هلته د سکول د پښتو ټیچر هم نشته او لیکلې هم وي چې پښتو ویل منی دي یعنې د دنیا په سطح باندې په مورانو د چین نه تر جاپان او د روس نه تر هالینډ او د خپلې مور په ژبه کې تعلیم کېږي بلکل دا یو پښتون دی چې په خپله ژبه کې په سبق ویلو هم نه پوهېږي او نه پښتو لیکل لوستل وردیا د پښتو یو ټپه ده وایي نه یې لیکل نه یې لوستل کړي بعضې پښتون په پښتو ژبه کې خطونه
بالکل نو قدرمن ملګرو اول خپل جبا پس ته نور جبی بی بنیاد امارت خو سمون نه کا په دنیا کې بس صرف لیک پات کیږي دا ډیر لوی اجر ده دا د ایوب خلیل خو کې دي چې دا وی اجر یو وخت کې نه دلته چرته پلاز جوړي ته یو نو خو د دا کتابونه چې دا کم چاپ دي ګوتې قلم ته پجرا شوې خط به باقي وي مونږ به تورې خوري دا واه نو ولیکل سو ولیکل چې دنیا کې یادګار پاتې شي دا کتابونه به د پاتې کیږي کې دي چې زما دا انټرویو هم پاتې شي ملګرو زه صابر شاه صابر یم او د یو ار وایس ټی وی لندن نن تاسو ته مخاطب یم پروګرام دی د پښتونخوا غږ ډېرې ښه خبرې روانې زه تاسو ته دا خواست کوم چې دا خلک په لندن کې ناستې د پښتو ژبې د ژوند او بقا او خایس غم خوري او یو لوی پروګرام د پښتونخوا غږ په نوم چلی نو که زما دا پروګرام تاسو ته ښه ښکاري او ما پکې حق د مشرانو ادا کړي نو مهرباني وکړئ دا پروګرام لایک کړئ او دا ټی وی سبسکرایب کړئ ځکه چې دوی ته هم څه فایده ورسیږي نو دا به کوي چې زما پروګرام باندې کوي او ټی وی به سبسکرایب کړي اردو کې هم شاعری کې پښتو کې هم شاعری کې انګریزي کې هم شاعری کې څنګه محسوسې دومره ګرخیز شخصیت دی ستاسو خیال دی چې ستا ګونټه په کم ژبه کې په کم ادب په کم نظم په کومه ژبه باندې ډیره سوره ده ظاهر ده صابر شاه صاحب ګونټه هم په پښتو سوره ده چې دا مورنۍ ژبه هم ده او په زړه کې د دې محبت او قدر هم لرو نو په پښتو سوره ده خو اسې وختي تور سره کله کله د اردو لیکل مو کوم او کله د انګریزي لیکل مو کوم سره انګریزي خو تاسو پته زموږ د ټي وي هم د لندن ټي وي ده نو خو خدای نه ده چې د سحر بي بي هم د انګریزي نظمونه ستاور او د غې د خاندان او د غې مینواري هم د ټي وي ولې نظم د انګریزي وي ولې نه زه به تاسو ته یو نظم د انګریزي پیش کوم ارشاد ارشاد د پریزن عنوان دې د پریزن تاسو وختي د جیل ذکر کړ او ما درته چې ما زندان په ثابت لیکلې نو په هغه مې نظم لیکلې انګریزي کې د پریزن عنوان دې ارشاد Every soul in pain, every mind so confused. Every soul in pain, every mind so confused. Every heart shattered, every blood so frozen. Every heart shattered, every blood so frozen. The birds so bleak, the flowers so stink. The birds so bleak, the flowers so stink, the path so clear, so faded away. Is it a dream or is it a spell? The day so dark, so full of shadows, where it begins, where it ends. Destiny so near, so far away. The silence so loud, the cries so silent, all around is the mist so full of mysteries. The Urdu sawai ji. The Urdu ho kala kala chup zehn. Da pa de soch kom da rang mein biji che da pa pakhto ke matal le kana u chup so beedo khpe ke din ki sakh da pa de kho da rang ba na ke che ta pa de so beedo khpe khira. زما په خیال چې دا سیسه کنه کیږي چې بیره زما ما په اردو یا په انګریزي باندې خپنيشته خپله زما په پښتو باندې پرته ده او اردو یا انګریزي خو اسې بار شو کې چې ته مخې لراشي او ویلی کوم یا اوه ورنه زما اردو سره سره خاص یا انګریزي سره سره خاص لګو نشته دي دا نه زما لکه چې دا اردو چې ته دي کې نشته د پښتو یو د شي نه وایي د پښتو د پښتو هغه مشهور غزل جی کستاس خوخمی جی چې هغه ستاسو ډیره غزل فنکاران او هنرمندان هم وایي جی نو کستا خوخوی نو دې ملګرو ته به هغه در باک منګی سره وره وکړه وره وکړه خوخه جی بالکل خلیل سي جی سي
زما خو خپل دا خیال دی چې ملک صاحب سجاد خو دا وویل چې پښتو هغه وخت ډېرو خلکو خو زما خپل دا خیال دی چې اوس پښتو انټرنیشنل ژبه شوې ده ځکه چې یو خو دا چې دا د یو ملت قومي ژبه ده د افغانستان بله دا چې تقریبا څه 200 پورې ریډیوګان او ټي ویګان او چینلې په دنیا کې نن د پښتو خورې ورې دي بل دا نوې نسل سید خپل اتلان او خپل لویان او خپل پوهان بنه پیژني خو که یو بل ته کمنټ سم کوي نو په پښتو کې کوي جو دا بل خبره چې په رومن پښتو کې به کېږي پښتو صحیح املا او انشا به غلطه وي ستاسو خیال دی چې پښتو دې وخت په کوم پوزیشن او کوم مقام ولاړه ده سابرشاه صاحب تاسو نو پوری چې تاسو فرمایل چې پښتو د یو ملت ژبه ده د افغانستان د خلکو نو تاسو دې سره زه اتفاق نه کوم بلکې زه به درته ووایم چې پښتو د انسانیت ژبه ده او د پښتو د انسان د ټولو ژبو مور ده د افغانستان یا د پښتنو ژبه دا تصور خطا دی حقیقت دا دی که تاسو خیال وکړئ دا خو اوږد بحث دی هغې کې نه ځو خو صرف زه تاسو ته یو ساده غوندې خبره کوم چې د انسانیت بابا آدم علیه الصلاة والسلام او د هغې بی بی هوا تاسو وګورئ که زه تاسو نه اوس تپوس وکړم یو درې نومونه تاسو ته الم یو کس دی نتورام دا د کوم قوم دی ستاسو څه خیال دی چې دی به سیک دا هندو دی دا هندو دی دویم زه تاسو نه تپوس کوم پیټر دا به څوک دا به عیسایي دا به عیسایي انګریز به او څلور څلورم زه تاسو نه تپوس کوم رنجیت سنگ دا به د چا نوم وي دا به د سیک نوم وي نو د هر چا نوم د هغه د قومیت او د هغه د اصلیت غمازی کوي تاسو زمانه ډیر پیږی په دې خبره باندې تاسو زمانه ډیر غټ ادیب او شاعر یې وګورئ په زړه پښتو کې په زړه پښتو کې نکته آدم وای او نیا ته ادی وای زموږ په پښتنو کې نن هم ادی رایج ده او آدم ختم شوی دی آدم ختم شوی دی او ادی نن هم رایج ده آدم نکته وای او د ده نوم الله که غوښتی نو ارسی خوی شو بلی میخی شو الله سره نومونو کمی خو نو د الفاظو کمی خو نو د ده نومې چې آدمی خو نو په پښتو ژبه کې کېښو او ځکه یې په پښتو کې کېښو چې دی د ټول انسانیت نیکه دی آدم وی نیکه ته د دې مؤنس ادی ده نو آدم چې کله پښتون دی نو بیا زما په خیال چې ژبه ټوله د ټولو ژبو مور د ټولو انسانانو ژبه به دا پښتو ده خو دا به مونږ ثابتو نور څنګه نو دا ما دا زاړه مواد چې کوم دي په دې خو ګورې ډېر دا خو د دومره دا خو داسې بحث دی چې د میاشتو د کلونو بحث دی زه صرف مختصرا تاسو ته داسې یو دم لاړم آدم ته پښتانه ولې دا ژبه نه زده کوي په خپلو بچو دا الکان هم چې ناست دي لکه ما ته ښه پته کا لکه ولې کم از کم د خپل مور ژبه خو دې کو تعلیم کې نشته کنه نو موږ به د سکولونو یا د کالجونو پته مونږ کو کنه په کار چې زه او ته خپل بچو ته په خپل پښتو خو ځکه چې مونږ هم دا اصله زه لومبنی خپل جواب به وبکس یو دو جملو کې مکمل کوم نبي استا سو دې طرف ته راځم ما ارزو کچ ادم پښتون نوم دی او د پښتون نوم دی ادم پښتون دی د دلیل دی په دلایل و ثابت دي او هوا دا هغه دی وګورئ په یو کام کې هم نن ادم خان یا ادم نوم نشته سره د پښتون نوم بالکل او نن زما په خاطر تاسو مره کسان مونږ ناشو پدې کې وړې یو د مې د نګان نوم بي بي هوا وي په یو کوم کې هوا نوم نشته پښتنو کې د دنیا په ځمکه باندې په انسانانو کې هیڅ یو کوم کې هوا نوم بي بي هوا نوم نشته دا مونږ ډیرو مې د نګان نوم نه بي بي هوا وي نن نو دا هغه او دا د بي بي د دوه نوم په پښتو کې رچې دي پښتانه نه دي د پښتو کې نوم په الله ولي ګوري نوم نه کوم نو دا خلنده دا دوه متا شو خبرو کړه پښتو د ترکه نو خپکیږي ما دلته هم زلګ اختلاف وکم پښتو چې ورانه ده نو د خانه ده کله مونږ چې هغه څو مون سیاستونه کوي مون باندې جنډي او درې هغه خلک صرف نو د پښتو اواز چې نو نو سر اغې نه دی ګرام ښه تګرامي ته د پښتو غټ ادیبي غټ شاعري تګرامي او ستا سره ستا د پای نور او تا نه ډیر او چته او تا موجوده او گذشته ټول هغه د پښتو ژبې واکمن دا ګرام دی د پښتو مونګه په خپل خپل پښتو خراب کړی دا او سخت کړی دا څومره واکمن زموږ د پښتو چې دی غیری باندې فخر محسوسی چې دی ګران ګران الفاظ وای
دی رنگ رنگ الفاظ د خلق او ځان خلق ته دا شو کی چې زمینې لري دا سی الفاظ را دي چې اچار ورزم نه د پښتو رسم الخط ګوري کال په کال دا خرابيږي او سختيږي یو کس چې پښتو اني وي هغه هم پښتو نه لیکلی شي او نه ویلی شي او دا صرف او صرف د پښتو ستاسو د واکدارو د لاسه ده دا صرف ستاسو د واکمنو د لاسه ده چې پښتو تاسو دومره مشکله کا او دومره مشکل کوي چې هغه نه د ویلو پاتې شو نه د لیکلو پاتې شو مشاهده د انسان دغه ده چې کله یو شی آسان شي او ارزان شي نو هغه عام شي هغه عام شي او کله چې یو شی ګران شي او مشکلات پیدا شي هغه غیب شي او ورک شي نو پښتو کې واکمنو د پښتو ژبې واکمنو پښتو ورک کا او واکمنو له تاسو سو ورک واکمن لکه ما زبر لکه تر سوچ په اوګه خېټه پښتو لکه دا بیا خبره ده او لکه ګوره چې زستا د کلی یو جی دا لوی لوی خلک زما ما ته خپته ده چې په دې خپل کلی په دې خپل علاقه کې به هم ما زما کتابونه ډېر کم خلکو کتلی جو دنیا دنیا ما بهر ملکونو ته غواړي دنیا دنیا ما دې واډونه خو لکه زه دا ویم چې د خپل واکمن زمون په دې خاوره کې وزیران تیر شوي دي او هر څوک تیر شوي دي لکه هغه د پښتو شاعر او ادیب له څه سهولتونه ورکړي چې یوازې به د پښتو صرف هم د شاعر په اوږو بار آیا ته د خپل زوی د واده کارت پښتو کې نشې چاپ کولی یا ته په خپل اجره باندې د پښتو بورډ کتولګې نو پولیس باندې ونیسي ما تاسو ته ارزو کنه که زه د زوی کارت په پښتو کې چاپ کول وغواړم نو اول که زه ایون زه ایم پښتو میم خو اول زه په پښتو کې هغه کارت لیکلی نشم ځکه چې پښتو دومره ګرانه ده انګریزی کې په اسانه لیکم په اردو کې ډېر په اسانه لیکم د پنځم جمعه ماشوم لیکلی شي نو هله پښتو شم پدې چې موږ سمه جبه نه یې حل به حل دغه دې چې کوم د پښتو واکمن دي کوم ځان ته د پښتو سکالرز وای ادیبان وای اختیارمن وای په کار د دې پښتو اسانه کی دې پښتو اسانه کی دې پښتو ګرانه نه کی مثال صرف ز خپل کتابونه در کوم تعالی ما کتابونه پښتو کې لیکلي دي او زما مشاهده دغه ده چې زمون په کورونو کې کمی مند خويندې زمون دي چې بالکل بې تعلیم دي او قران یې ویلې دي چې قران حقیقت دې هغه مند خويندې زما کتابونه لولي او ډیر په اسانه لولي بې تعلیم زنانه صرف قران خواني دا غي وجه صرف دغه ده چې ما په خپل کتابونو کې د غوري خیرو خپل اسانه او پسته پښتو استعمال کړی ده زما په کتاب کې به یو لفظ هم تاسو مشکل را نشي او ستا چې کوم د افغاني انداز کې لیکلي کتابونه دي غټ غټ کتابونه راواله په هغه څومره غټ نه غټ کتاب زما کتاب سره مقابله کا ان شاء الله چې د دې د یو پیراګراف برابر سانتیا باغی کینی دا بالکل اسانه پښتو ده ساده پښتو ده روانه پښتو ده لکه ستا مطلب دا دی چې پښتون شاعر ادیب د خپل ځان خپل عوام ته ټیټ کی نه چې عوام د عوام سره چټ کی عوام نه دغه خدای نظریه ده چې د عوامو پوهه او شعور او بصیرت او بصارت مونږ دومره کویو مضبوط کو چې د عوامو مونږ ځان په سر او چټ کو نو ته خلکو ته ویل چې لکه تاسو ورته نور شاعر دی نورم آسان شي او نورم هغه اومدغه زویما ها دا ټول نه بنیادی شاعر به ال آسان شي یا ادیب به ال آسان شي چې کوم د دې جبې لیکوال او اختیارمن غټان دي او دغه غټان کله کینه او کانفرنس کوي او د پښتو د جبې حروف تهجی باندې نوی نوی تجربه کوي دا کوم مشکلات او ازغی چې دي کې چې راولاړي چې پاغي باندې سلل ګراني چې دا مشکلات ختم کی کله کین پیدا کی او کله خین پیدا کی او کله زین پیدا کی او کله داسې الفاظ را پیدا کی چې دنیا په یو جبه کې نشته او په داسې انداز باندې انفرادیت ته کنه انفرادیت ته خوشالي کی بس انفرادیت دغه باندې چې پښتو د ټول جبه نه رسټو دائم انفرادیت دی بیا به مونږ دې تم غوښتل چې پښتو زما خپل خیال چې یو جبه نه رسټو نه دا ډیره لویه جبه ده او نن پته حیران شي چې دا د پاکستان ډیره لوی رومبه پښتو یعنی نن دا پنجابي سره د دې یو د پښتنو سرشمیره نه چې کومه دا او یو د پښتو ادب دا واحد جبه ده چې په میاش کې پکې په څومره کتابونه چاپ کیږي ما ته خپته ده د میدان خار نه تر سالنګ او تر پغمان او پکتیا او د ملکر نه تر اوشو مټلتانه پورې پښتو یو خوره وره جبه ده او زه خو ویم چې دا رستو پاتې جبانه زه دې سره اتفاق نه کوم در سره دا زما په خیال زمون خوش فهمي ده چې موږ په دغه کې پراتیو چې پښتو زمون د ټول دنیا نه زه به زه چې د پښتو حقیقت ته وګورم د پښتو حیثیت ته وګورم نو د دنیا نورو ژبو سره د دې مقابله کول په خپل د دې ژبې توهین نه ما خو تاسو وایم چې دا دومره عظیمه ژبه ده دا مور ده د ټولو ژبو نو یو ژبه به دې ته ولې راځي دې سره په مقابله څه کوي
مونږ چې کله نور جګو سره د پښتو مقابله کوو او اغا سره د دې په قطار کې ودرو زما په خیال کې مونږ سوچو چې دا په خپل د خپل پښتو به قدرې کوو او دا په خپل دې تکام ګورو نور چې به ټولې کمې دي هغه ټول د دې نه پیدا دي د دې بچې دي زدې سره سیالي وري کوي وای کنه جی ګوره زرا غلی و ما د جمعې د مونږ نه پس او کله پکې باران شي کله سیلې شي کله د نن شو کله بهر شو تور ماسخوتان شو لکه کور ته به زما هم تګ غواړي زما خپل دا خیال دی چې ستا د ژوند کتاب ډېر خور ورپروت دی ځکه تا سره خبرې کوم نو دوه ګېنټې نورې هم کولی شم خو د حالاتو مجبوري به د بلا ده ګنې چا له منه پرېښېد آشنا ده نو په اخر کې د دې تلو نه مخکې د پښتونخوا غږ ملګرو ته یو غزل وایم ارشاد سوی ارمانونه لوګې زړه ګوري آها آها سوی ارمانونه لوګې زړه ګوري لوګې زړه ګوري سترګې نور زما سینې کې سب ګوري آها وا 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 ډېر ښه سوی ارمانونه لوګې زړه ګوري سترګې نن نور زما سینې کې سب ګوري سترګې نور زما سینې کې سب ګوري آها او ګرځي چې اوتاره د اوسه په شان آها وا وا ډېر ښهسته هنري مصر ګرځي چې اوتاره د اوسه په شان دا چرته د زړه بدله کې زړه ګوري دا دی ګرځي چې اوتاره د اوسه په شان دا چرته د زړه بدله کې زړه ګوري او ډار مکړه زما د ته ګستر ګنا ډار مکړه زما د ته ګستر ګنا دا خو دې پستر ګو کې اوبه ګوري ډار مکړه زما د ته ګستر ګنا دا خو دې دا خو دې پستر ګو کې اوبه ګوري وا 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 دا بیا وایا دار مکړه زما د ته ګستر ګنا خو دې پستر ګو کې اوبه ګوري او زیات شیخ کولا خو پښتو لاړ شي زیات شیخ کولا خو پښتو لاړ شي ټیپ دې په محفل کې چې باڼه ګوري زیات شیخ کولا خو پښتو لاړ شي ټیټ دې په محفل کې چې باڼه ګوري او تیر شو ځواني د مازیګر پشان تیر شو ځواني د مازیګر پشان مرد عمر اوس پورته لغره ګوري او عمر بشی تیر خو به پیدا نکا عمر بشی تیر خو به پیدا نکا سوک چې په دې دور کې پښتانه ګوري عمر بشی تیر خو به پیدا نکا سوک چې په دې دور کې پښتانه ګوري ناس کوي دښمن په درمندونو خپل ناس کوي دښمن په درمندونو خپل وینه کې زما برقونه نه ګوري او لوی چې په یو اخور شریک سره لوی چې په یو اخور شریک سره هغه د یو بل غاخونه نه ګوري وا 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 لوی چې په یو اخور شریک سره هغه د یو بل غاخونه نه ګوري وخت زړه خو تازه مالوګي کړلو وخت زړه خو تازه مالوګي کړلو اس شاهین ابس ایرو کی سگوری داو ایوب خلیل چې په نصر کې ځان سره ایوب خلیل لیکي او په نظم کې شاهین تخلص کوي داو اخیری غزل ده چې د حمزه بابا په دې زمکه باندې لیکلې ده چې یار چې اسمان ته دی باڼه ګوري سترګې دې زما په مخ کې سگوري او غل د محبت غلطی دی نشي غل د محبت غلطی دی نشي او دی په محفل کې چاته نه ګور نو دا د پښتو استاد شاعر الله دی کی چې دی د پاتې ژوند او د بچی او د خاندان د لوی خوشال لوی رحمان دی چې به توقف کی کلم کتاب توقف کی عزت من پښتون دی جبله کار کړی دی په جب باندې مین دی په موږ شاعرانو ادیبانو باندې هم مین دی او ما سره یو غیګ د خطونه هم پراته دي چې وخت په وخت هغه وخت کې مجلو کې هم چاپ شوی و ډیر کار کړی دی الله دیو کې چې دا کومه وعده ما سره وکړه چې ما و کتاب لیکل دی او کلمي اته کتابونه ورسره پراته دي الله دیو کې چې دا کتابونه د روباسي چاپ کی او د پښتنو ترسترګو وړاندې شي اوس د خپل قربا
صابر شاه صابر له اجازه ورکي دلوي الله پاما.